یاد مې د هغې رانه غزل غواړي، یاد مې د هغې رانه غزل غواړي، دغه لیونۍ رانه غزل غواړي. لا نا امید نه دی مړغېجن ارمان، لا نا امید نه دی مړغېجن ارمان، ځکه خو ژوندی رانه غزل غواړي. غوسو غوسو شونډو ته مې نه ګورې، دې مسکې مسکې رانه غزل غواړي. وچو وچو شونډو ته مې نه ګورې، دې مسکې مسکې رانه غزل غواړي. ما ته د رقیب مخکې مسکې چې شي پوه شم چې دا رانه بدل غواړي. غوسو غوسو شونډو ته مې نه ګوري، دې مسکې مسکې رانه غزل غواړي. ما ته د رقیب مخکې مسکې چې شي پوه شم چې دی رانه غزل غواړي. لا خو یې خوله ډکه ده د وینو نه، خلک کشمیري رانه غزل غواړي. لا خو یې خوله ډکه ده د وینو نه، خلک کشمیري رانه غزل غواړي. بند یم د حالاتو زولنو کې زه، ستا ناز او نخرې رانه غزل غواړي. بند یم د حالاتو زولنو کې زه، ستا ناز او نخرې رانه غزل غواړي. لا خو زه معصوم پښتو ادب کې یم، غړی مې زلمی رانه غزل غواړي. لا خو زه معصوم پښتو ادب کې یم، غړی مې زلمی رانه غزل غواړي. ای زخمی خیالی سینګار کوم، پیغلې پښتنې رانه غزل غواړي. یاد مې د هغې رانه غزل غواړي، دغه لیونۍ رانه غزل غواړي. او د درد په دشت کې مې د اوښکو بارانونه اوري، ګلی ګلی پکې جانانه ستا یادونه اوري. وایزه دا خلک کړه پوهه چې روا د مینه په پاکه مینه زما ولې تهمتونه وري. وایزه دا خلک کړه پوهه چې روا د مینه په پاکه مینه زما ولې تهمتونه ورئ. وخته د خپل سپیره نفرت سترګې دې وغړوه، ګوره زمونږ په الفتونو رحمتونه ورئ. ای وخته د خپل سپیره نفرت سترګې دې وغړوه، ګوره زمونږ په الفتونو رحمتونه ورئ. پښتنې پیغلې ستا حیا ده، ستا د سر لوپټه دا ساده حسن دې د پت پښتو ګلونه ورئ. په خوشحالو او سوکالو دې زما اور پورې کړو، په خوشحالو سوکالو دې زما اور پورې کړو. زما د ژوند په پسرلو باندې اورونه ورئ، او د لمبو غیږ کې په سلګو مې دې ورتګي غزل. د لمبو غیږ کې په سلګو مې دې ورتګي غزل، له تخیل په منارو مې تندرونه ورئ. او زما د کلي د زلمو ځواني شوه خاورې ایرې، زما د کلي د زلمو خو ځواني شوه خاورې ایرې. روزګار یې نشته بل پرې تل مصیبتونه ورئ. او د مستۍ چغې ګډاګانې دي ګړنګا د پیالو، بیا جوړ د چا د سرو وینو شرابونه ورئ. د مستۍ چغې ګډاګانې دي ګړنګا د پیالو، بیا جوړ د چا د سرو وینو شرابونه ورئ. وایي زخمي ما خوشحالي لیدلې نه ده د ژوند، په غمزده زړه مې همیش زما غمونه ورئ. د درد په دشت کې مې د اوښکو بارانونه ورئ، ګلی ګلی پکې جانانه ستا یادونه اورئ. چې ګران ښکلي مینهوالو دونکو چې د چا د یادونو تشبیه د بارانونو د څاڅکو سره او د ګلو سره کېږي، واقعي چې څه یادونه ډېر خواږه وي، په زړه د پهې په شان، د زړه په ټکور د مرهم په شانت لګي. او ځینې یادونه ډېر تراخه وي، ژوند له درد ورکوي، ژوند له تکلیف ورکوي، ژوند د غم سره نور هم اشنا کوي. مو چې کله هم یوازې کینو، د دنیا د کارونو روزګارونو او منډو ترړو نه یو طرف ته شو، دمه شو او خپل ځان ته سوچ وکړو، خپل ګریوان ته سوچ وکړو، خپل